الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أرسله الله تعالى بالحق بشيرًا ونذيرًا وداعيًا إلى الله بإذنه وسراجًا منيرًا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نون والقلم وما يسطرون ما أنت بنعمة ربك بمجنون وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن في الجنة نهر اسمها ريان عليه مدينة من مرجان له 70,000 باب من ذهب وفضة لحامل القرآن أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم ندارم غير استفرياد رس تو بي عاسيارا خطا بخشو بس نگه دار ماراز راه خطا خطا در گزارو ثواب امنما چهل سال عمر عزیزت گزش مزاج تو از حال طفلی نگش هما با هوا ہو هوس ساختی دمی با مسالح نپرداختی شوق سرا محبت سرا درود شریف ہوئے اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد انتهائي قابل احترام علماء كرام مشايخ عظام بالخصوص برادر مكرم مولانا مفتی انعام اللہ صاحب دامت برکاتہم العالیہ او ددی کلی خاغلی مشہان زوانان باپردہ نشی سمر خویند میندی یقیناً ددی طول مجمید پارا دا یو دیر لوی مبارک بادی دا یو دیر لوی میسج او پیغام دے رب دی دا مدرسی دا خدمات رب دی دا علماء کرام دا خدمات رب دی دا دعوت و تبلیغ دا خدمات رب دی دا مجاہدین و دا خدمات پخپل دربار عالی شان کی قبول او مغرور اگر زیوئے آمین زمان محترم اکابرین را روان دی سو منٹ استاسو اخلم دا حضراتو پوینا سرا چونکہ دا محفل دا قرآن عظیم الشان دے دا محفل دا ختم بخاری شریف دے رب العالمین دی منتا مزید وابستگی را نصیب کی زمان محترمو یو زمان پا دی امت بانی اغم تیرا شوی دا چی دا قرآن نزول لا شوی ندے یو زمان پا دی انسانیت اغم تیرا شوی دا محترم چه خاتم النبیین محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم بعثت نرے شوے یو دور پا دی امت اغم تیر شوے دے چه دا صحابے کرام اللہ دزمک باندین نممنو
محترم یو زمانہ اغم وا چه دا قرآن دا نزول نا اوران دی دور تیر شوی دی آغا زمانہ بدترین وا آغا زمانہ سا عجیب وا او یو زمانہ 1438 صدی اوران دی یو لوی رنا اللہ منترا کا 1438 صدی اوران دی رب العالمین منتا قلے حبیب جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم راکا رب منتا قرآن راکا باپردان نشی زما ڈیر خوین دناستی دی وو ری دا اللہ کلام زما زوان تم عزت ورکو دا اللہ کلام زمون پلار تم عزت ورکو دا اللہ کلام زمون گا مور تم عزت ورکو دا اللہ کلام زمون خوین دو تم عزت ورکو دا اللہ کلام زمون نکا او دادا تم عزت ورکو دا اللہ کلام زمون بابا تم عزت ورکو دا اللہ کلام سپینو ڈگو تم عزت ورکو دا اللہ کلام زمون ترو ریانو تم عزت ورکو دا اللہ کلام ننچ دارا نا دا ننک دا مدارش دی ننک دا خانتا گانی دی ننک دا پا تمام دنیا کی دا دعوت و تبلیغ بول بالا دی ننک پا اطراف عالم کی دا مجاہدین و خدمات کی ننک دا پا دنیا کی دا اللہ اللہ وینا والا شتا ننک پا دنیا کی اقرأ بسم ربک اللذی خلق شتا نوور ای زمان محترمو دا دیر لگانو نا اڑان دی دا قرآن دا نزول نا اڑان دی یو چاروا دا قرآن دا نزول نا اڑان دی یو جہالتو دا قرآن دا نزول نا اڑان دی بربریتو چکل دا قرآن نزول دا وحی زمانہ دا دا صحابے کرام قربانے دی صحابے کرام محمد عربی سرناس دی دا سیرت کتاب اگورو اسطول غابا فی معرفت صحابہ بدریو جلد و مشتمل کتاب امام الانبیاء تشریف فرما دے بیش میرا صحابے کرام ناستی یو صاحب رالو او دا اللہ پیغمبر توی قربان یا رسول اللہ مانا یو جرم شوی دے زمادہ جرم دا اسمان نم لوی دے زمادہ جرم دا زمین زمکی نم لوی دے دا کائنات نم لوی دے دا اللہ پیغمبر و توی صاحبہ اگا جرم دی بیان کا اپا جلاش یا رسول اللہ دا جرم برب زمان معاف کی زمان جرم دا دے پا زمان جاہلیت دیبا چکل نارینا اولاد پیدا شو بیا با پروگراماتو بیا با مبارک مبارک بادیوی او چکل با یا رسول اللہ زنانا اولاد پیدا شو بیا با پکور کی ماتم شو ابو جہل اخنس ابن شریح عاص ابن وائل او تیبا دادا مکی سرداران دابران وطن میوی دخپل اللو دی جوندے دفن کا دخپل اللو دی جوندے خخا کا یا رسول اللہ ما تا اللہ دا گل بشانی و بچہ راکا زب سفر باندیو ما چکل سفر نو پس رالو ما پا کور کی اکتا دا گل بشان دا نر بشان زریدن کی یو لور ماتا رب العالمین راکا اگی قبر اندیر خیستوی دا اگی رنگ روغن اندیر خیستو ما سر اگی رمین کولا ما چکل اکتا دا اگی من زمان پسیگر کی پریمتا ما کور والا تاوی چی دا تیار رکا بناو سنگار اکا دا پچکر بوسما یا رسول اللہ موری دا خیال اکا چندگنی بابا جان پسیگر کی دخبری بچے دا پارا زیب پیدا شو یا رسول اللہ مور تیار رکا کپڑے واچولی بناو سنگار اکا زیدہ گوچی رونی ہوما ما دوے بابا جان چند دزو ماور دوے بچے پچکر بات دیزو یا رسول اللہ زمان پزرکی دا ابو جہل یا روا کدا بچے دفن نکما زمان خیر نشتا کدا بچے خفا نکما زمان زندگی نشتا ما دا لاس نیولی دا یا رسول اللہ ما دا دستو بیابا یو لار اونیوا چی کلا دا یو علاقی یو طرف تا یو خوشی میدان تا ورسی زمان ما کند کنستن شروع کر وو ری زمان کوئن دیرا گری دی تاسو دا اللہ دا قرآن پا وجہ دا ختم بخاری پا وجہ دا علم نبوت پا وجہ دا دینی مدرسی پا وجہ دا علماء پا وجہ دا دعوت پا وجہ دا مجاہدین پا وجہ دا تصوف پا وجہ دا اللہ اللہ وینا پا وجہ دا نیک و قلب پا وجہ دا سب دے ننچی زمان دا خوین دی دا چادر پسرائی دا دا صحابہ قربانے دی ننچی دا دینی مدارس آباد دی دا زمان دا اکابر قربانے دی ننچی تبلیغی مراکز آباد دی دا زمان دا اکابر قربانے دی زمان
چې کله د ماشوم یا رسول الله تاسو به یابد د رسول نو ما پند کنه ستل شروع کړ ما بهر خبر راشتي زما په کپړو خبرې گزارې شوې دا ماشوم بچي کله زما کپړې پاکي کله زما خولا اوچای کله زما په ایزار پاکي ما ته وای بابا جان بس کا بابا جان په تا خولې راشي بابا جان ستړی شوې بابا جان به قرار شوې یا رسول الله چې کله کند پورا شو ما دا وړ بچي د ګل بشان په ګود ولا اول اول دی بچي مې بابا بابا دا سکو کې ما سره کې یا رسول الله چې دا خوري تر نامه را اورسی دي هغه بچي په حشا ما ته مې به اي ذنب قتل بابا زما جرم سره چې ما ژوند دې دفن کې بابا زما ګناه صدا بابا کا پتی دا عار لري چې زستا بچي ما ټول عمر به تا کر در نشما بابا په بدی باندې ته شرمېږي چې زستا لوري ما او زما د کپړې د خوراک بندوبست نشي کولای ټول عمر باندې نشما یا رسول الله او وړو کې بچي وړي وړي سلګې ما ته وهلي دا خوري تر ګړې راني بیا په خورو کې مې دفن کا یو غټ کانه مې اوچت کا داګې پسند دی را گزار کا هغه وړي وړي سلګې زه تر اوسه اورم دا الله پیغمبر په زارو قطار جوړا کوي دا الله پیغمبر کې رضایت جوړو کا او هغه صاحب دې مې دا جرم باندې الله معاف کړي او چې تر کومه محمد رسول الله حیات وي مال مکه ته مرزا زدا هغه بچي اوازونه اورما دا هغه بچي جوړا اورما زما قسم دې دا راغلي مند خوش قسمت دا بیبیان خوش قسمت دا خوين خوش قسمت دا بلالان خوش قسمت دا د سپینو ډکو خاوندان خوش قسمت دا ځوانان خوش قسمت دا علاقه خوش قسمت او وري هغه مدرسه چې امام الانبیاء پکې درس کولو هغه تعلیمات چې امام الانبیاء ورکړې دي هغه د قران وینا اغه وینا اقرا بسم ربک الذی خلق اغه د قران در سنا چې امام الانبیاء کړي نن الحمدلله پدی وړو کی کړي پدی وړو کی کړي چندن کلا کې رب مونتا اغه مدرسم راکا رب مونتا د انبیاء ولا ستم راکا رب مونتا دا وتم راکا د دې مدرسې په وجه ولا مولي کړي دي مدرسه مرکز دی مدرسه مرکز دی دا دعوتم ورکای دا مجاهدین مورکای دا مصنفین مورکای دا مبلغین مورکای دا مؤرخین مورکای دا د زمانی لوی اولیاء اتقیا د زمانی لوی بزرگان دا مدرسه ورکای د زما محترمو دا مدرسه به آبادو انشاء الله مدرسه به سوک سوک باندې کدا مال مطالبه لري سبا مال د مدرسې نه قربانو کدا اولاد مطالبه لري سبا اولاد قربانو او هغه ورځ لري نه ده چې کله موت ها ورې محترمو د مدرسې سره خدمت د مدرسې سره نسبت د مدرسې سره مینه او محبت دا به الله تعالی ښکاره شي چې دا به چې تا د لمبا په تخت باندې واچي او الته کې بیا تا سره څوک رفیق او ملګری نی او بیا تا له حق حواله کی او بیا تا داسې اورز ته حواله کی چې دا الله کلام وای 50000 سنه د قیامت یو اورز 50000 سال دا د دغه اورز تیارې د پاره الله مونږ ته دینی مدرسه راکا الله مونږ ته دعوت مهنت راکو مونږ ان شاء الله د دینی مدارس دفاع بم کو د دعوت او تبلیغ دفاع بم کو د مجاهدینو دفاع بم کو د خپل خانقاګانې بم ابادو دا الله ولو سره با بل ربط او نسبت ساتو پا رب بے کعبہ دی قصوی چکلا امت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم دا امام الانبیاء امتو دین مدرسہ آبادائی خانقہ آبادائی دعوت محنت کئی دا مجاہدین سپورٹ کئی وورا محترمو خوش خبری در کوما دا طول دنیا دی امت تسمی شویلے نظم اوستا مدرسی تا پا کگستر گا کتیشی نظم اوستا جماعت تا پا کگستر گا کتیشی ابادو میں انشاءاللہ تو اللہ دی بدی وینا عمل راکی هذا و آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.